اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما منوالو، زما قدردانو، رونو، بیگانو، تاسو بخی امید لرم چغون بخی. او ما سے چکم مرگری تاسو پر سکرین بانی وینے ردی منگا دیر مننا دیر شکریہ دا کچی دورا وخ و دورا تیم راکو انر منگا دا بنیر غرونو کی. او منگ سر یا سے خواگت رانم المانی دی دا مردانو عبداللہ سیب او ورسرے زمون خوک درون ماما، بلکہ زمون مشر دے ماما دے نو ادم منگا دیر مننا. او مونږ سره دا بل مرنک پام سیب نو غزل ورته ډالی کمه چې یا ځمکه شوچته یا آسمان کې پراخ راغې، یا ځمکه شوچته یا آسمان کې پراخ راغې، او کاسکر په مینه مړ شو په جانان کې پراخ راغې. او بل غزل ورته وایم چې د کلونو پس موکه راغلې ده، دو کلونو پس موکه راغلې ده، او نن زمون کرا هغه راغلې ده. او مورې ورشه غورې ځان وژنم قسم دی، مورې ورشه غورې ځان وژنم قسم دی، لیونۍ پسې رشته راغلې ده. مورې ورشه غورې ځان وژنم قسم دی، لیونۍ پسې رشته راغلې ده. او غیجینۍ چې په مینه واده کړو، غیجینۍ چې په مینه واده کړو، نن چې مور کره خپه راغلې ده. او یریدم د ګلګلو د بارانه، یریدم د ګلګلو د بارانه، او د ناوې لاندې مې شپه راغلې ده. او د مدو نه مې په زړه پټه ساتله، د مدو نه مې په زړه پټه ساتله، نن په خوله غټپه راغلې ده. او ما فرمان کسکر ته لاس نه چاپېر کړو، ما فرمان کسکر ته لاس نه چاپېر کړو، او په سلځای کې په خوله راغلې ده. مننه جی. او بل غزل درته وایم چې غم په غم مې جړوې، او هر ستم مې جړوې. غم په غم مې جړوې، او هر ستم مې جړوې. ستمونه یې لږ کم کا، دا ظلمونه یې لږ کم کا. او نو دلته طاقت مې نشته، نور دلته طاقت مې نشته. دا جنګونه یې لږ کم کا، او ته هلته مې زوروې. ستمونه یې لږ کم کا، او زه دنیا ته هم راغلی ستا دپاره، خدای دپاره نفرتونه یې لږ کم کا. نو چې زه درته زمیر خان زمیر صاحب غزل درته رایاد شو چې سپی خو دې په کور کې په خبره عادت کړی، سپی خو دې په کور کې په خبره عادت کړی دی، خوار دې په حجره کې په نهر عادت کړی دی. او خانه یا ساچه چې دې زوینه به دې خلاص کړي، خانه یا ساتھ چې د دې زوینه بر اخلاص کې، او خان اعزازو د ډیر به سر عادت کړې. او مننه جی. او مونږ بر ساسو نه اجازه ته غواړو د لوی الله پامان. آخره کې به شعر ډالی کوم چې ستاسو خو خوښ دی چې ظالم و در باندې چې نو بل نو کوم، ظالمې و در باندې چې نو بل نو کو. د سپلو په ګلونو کې د زنه هم ظالمې لده خوږې رو که نه، ظالمې لده خوږې رو که نه، د کسکلې دړنو خو کڼی و دی. ظالمې و در باندې چې نو بل نو کو، ظالمې و در باندې چې نو بل نو کو. یاره داسې خو ار خوندونه ار رنګونه وي د چا په غرونو کې وي، ار خوندونه ار رنګونه د چا په غرونو کې وي. قسم دې بونې رستا نزار شمزو، قسم دې بونې رستا نزار شمزو، او سپیلنې دې ټولو ته دې لوګې کمزو. دا سپیلنې ټولو ته دې خو لوګې کمزو. ماما دستانه دې قربان شمزو.